السلام علیکم زما حکومت نوارو دوستانو مرګرو دا زما یوټیوب چینل دی رینفل رباب او دا نو جوړ کوم نو ان شاء الله دې کې به خسته خسته فوق نغمه ورګي او کلاسیک نغمه ورګي او خاص سنگران پکې ورځ ان شاء الله هر غانې به وي فوق غانې کلاسیک غانې غزلې او طبلې به هم خسته خسته بولنه به راځي تاسو ته او ان شاء الله دا تاسو ډېره خواهش کوم مننه کوم چې دا لږ سبسکرایب کړئ دا زما یوټیوب چینل دی رینګل لباب او زه پخپله تاسو ته مخاطب یم رینګل رحمان او ستاسو په ډېره مننه یې دا سبسکرایب کړئ دا چینل ان شاء الله ډېره مخه غزلې خخه نغمې او تاسو واورئ والسلام ان شاء الله بیا به راځم نیکسټ ټایم بیا به راځم ان شاء الله او خدا حافظ